السلام علیکم مرګرو. نننی کلاس کې موږ خبره کوو د یونین، سبټریک او انټرسیکشن. دا درې وانه کمانډ څنګه کار کوي. څنګه چې تاسو ته یونین نه پته را، نو یونین به ابجیکټ یو ځای کوي، یو به دې جوړوي، دوه یا درې څلور یا پنځه څونه ابجیکټ دي نه به یو ابجیکټ جوړوي. سبټریک وایي ماینس کېدلو ته، منفي کېدلو ته. دا به یو ابجیکټ د بل نه ماینس کوي، کټ کوي به. لکه دا دواړه دي دلته د ما سره، د دې دا یو به تې ماینس کړي، دونه حصه به دا ځان سره خوري، دا به هم خوري او دا به هم ځان سره وړي. بل انټرسیکشن بالکل د دې دواړو الټه، دا به چې کم سونه دی دواړه یو ځای شوي دي کې دا به پرېږدي او دا دواړه به ماینس کېږي، دا ایریا به ماینس کېږي او دا ایریا به ماینس شي او دا به پاتې شي. نو دا به مونږ په دې کې څنګه کار کوو. ما دا ځان سره مخکې نه لیکلي دي چې اساني بار بار زه تاسو ته یو څیز نشم ډرا کولی. دا ما سره سلنډر دی، صحیح، ټول سلنډر دی، ټول یو شان کاپي. هغسې یو کلر مې ورکړی چې دا صرف لږ فرق معلومېدو لپاره، صحیح، چې تاسو کنفیوز کېږئ نه. دا به لاړ شم 3D ته او 3D کې دا تاسو وګورئ، دا ما سره سلنډر دی، صحیح ده. د دې له ما هایټ ورکړی دی. نو دا به راځم اول به زه تاسو ته یونین کوم. د یونین شارټکټ دی یو ان آی، انټر، او دواړه ابجیکټ به زه سلیکټ کړم، انټر به کړم. وګوره دې نه مخکې که تاسو زه را کم انډو کوم، نو تاسو ګوره ته دا مخکې یو ابجیکټ و، صحیح ده. دې کې به تاسو سره لاین هم دلته ښکاري، صحیح ده. دا لاین دا دوه بیل ابجیکټ و. اوس به دا زه یو ځای کوم، یو ان آی تاسو ولیکئ او انټر پریس کړئ او دواړه ابجیکټ به ته سلیکټ کړئ او انټر به کړئ. دا به تاسو یو ابجیکټ شي. ته وګوره یو ان ډېر اسان دی، دا به تاسو زده کړی وي. اوس راځم تاسو ته د دې کې سبټریک کوم. سبټریک د ماینس کېدلو ته وایي. زه وایم چې د دې ابجیکټ نه دا یو ماینس شي، دا چې څونه د سره ټچ دی نو دا به دا حصه هم خوري ځان سره او دا به ټول ماینس کېږي، کټ کېږي به، ډیلیټ کېږي به. څنګه به کوو؟ ایس یو د دې شارټکټ دی او چې کوم ابجیکټ ته پرېږدې او راغه نه دا ماینس کې، نو به اول سلیکټ کړې. زه یم یاره د ده نه دا ماینس شي، نو زه به اول دا سلیکټ کړم. چې دا تاسو سلیکټ کو، انټر به کوئ، بیا به تاسو دا سلیکټ کړئ، انټر به کوئ، نو ګوره به تې کټ شي، ځان سره هغه حصه هم ځان سره ویې خوړله. نو په دې طریقه باندې تاسو 3D ماډل هم جوړولی شئ. څنګه به جوړوئ فیوچر کې به مونږ وایو، صحیح ده. دا خو به اسان وي. اوس دې کې مونږ سره انټرسیکشن دی. انټرسیکشن څنګه کار کوي؟ د دې دواړو چې کوم مونږ سره دا ځای نه ټچ دي، دا به پرېږدي او دا دواړه به ډیلیټ کړي. نو څنګه به کار کوو دی باندې؟ زه راځم آی ای ان ټي، دا مې ولیکلو، یا آی ان تاسو ولیکئ، صحیح ده، را به شي او دواړه سلیکټ کړئ او انټر کوي. نو ګوره هغه پرېښودلو چې کوم د دې حصه ټچ وه، کنټرول زیډ به کوم ځای وپېره چې تاسو ته پته ولګي. وګوره دا ایریا د دې ټچ ته او دا به ترې ماینس شي. نو آی ان او انټر او دواړه به سلیکټ کوي او بیا انټر. وګوره هغه ایریا ته پرېښوده او نور ماینس شو. دا کمانډ ډیر ضروری دی چې دا تاسو ته په لومړي کې پته وي، ځکه چې مخکې به موږ دا استعمالو او مختلف ځایونو کې به تاسو به سوچ کوئ چې دا موږ څنګه استعمالو، کوم ځای کې به دا موږ په کار راځي. په 3D کې دا ډیر ضروری دی. د دې نه بغیر 3D کول ډیر ناممکنه ده. امید دی دا به تاسو ته زده وي. د بل کلاس پورې اجازه راکړئ. الله حافظ.